اکثر ملګری په خپل خوخه باندې واده کوي او بیا هغه دا و چې را پلار مې و چې زه به تعالی جنې دلته کوم او زما خوخه مثال دلته ده نو آیا شریعت دی مسلې باندې کې څه وایي الحمدلله شریعت زموږ هره مسله چې کوم دا واضحه کړې ده الامر اوضح چې قرآن کې الله وایي کله تاسو ودونه کوئ فانکحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة الله وایي کله چې تاسو ودونه کوئ خپلو بچو له یا خپل ځان له نو یو بیبي وکئ په هغه صورت کې کله چې تاسو حق نشئ ادا کولی او که حق ادا کولی شي نو قرآن شروعات د دونه کړی دی فانکحوا ما طاب لكم من النساء دوه وکئ الله وایي درې وکئ څلور وکئ خو چې حق ادا کولی شئ او کوم بچي چې دا و چې زه په خپله خوښه باندې واده کوم نو زما والدینو ته دغه ریکویسټ دی چې ژوند به ورسره ستا بچی تېروي مشره زما ما نه مشره او موږ به داسې وو چې کوم والدین محترم دي زموږ دپاره هغې ته به زه دغه ووایم چې خپلو بچو لا په خپله خوښه باندې واده وکړئ ځکه چې ژوند به ورسره ستاسو اولاد او ستاسو بچي تېروي که چېرې په خپله خوښه باندې وکړئ چې ته دا مې ورېره ده دا مې خورزه ده دا مې خپله رشته دارانو کې رو رشتهداري چې کوم دی مضبوطوم او لرې نه پرېږدم دا جنې چې لرې لاړه نه شي او هلک و چې زما خوښه نه ده نو باید بیا به د خپل زوی کور هم وران کړي د جنې کور به هم وران شي جنې به چې کوم دی د تره او ماما سترګو ته ګوري او هلک به و چېرې زما خوښه نه ده نو روزانه به په کور کې غوبلي نو خپلو بچو له هغه ځای کې واده وکړئ د بچو نه اول تپوس وکړئ چې بچی تاله واده کوم کوم ځای کې وکړم چې بچو یې دلته وکړه مور دې چې کوم مور او پلار دې موله سختي نه کړه چې نه دلته نه کوم دلته به کړې زما دا خوښ دی نه زندګي به ستا بچي تېروي او خپل لور چې سړی ورکوي نو خپل لور دې هغه ځای انتخاب کړي چې کومې لور خوښوي دا زموږ د شریعت مسلې دي دې کې څه دغه نشته دی زبردستي نشته دی خپل بچی نه خپل بچي نه به تپوس کړي چې کوم ځای کې دله واده وکړم کوم ځای کې دې ورکړم نو د دې چې کوم د اهتمام پکار دی الله رب العزت زموږ او ستاسو په معاشره کې دا مسلې حل کړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین